شپږ هغه کارونه چې جذاب او مینناک خلک نه کوي. ځینې کسان د هر چا خوښیږي. د دغه محبوبیت وجه ځینې چلندونه او عملونه دي سي جذاب او مینناک خلک تر ځان ساتي. راځئ په دې ویډیو کې تاسو هم هغه را سره وګورئ وایورئ. لومړی، مینناک خلک نیوکه نه کوي. بریاوې، زده کړې، مطالعه او تجربه انسان ته ځانګړی مقام ورکوي. خدا په دې معنا نه ده چې په خلکو نیوکه وکړو. هر څوک بیل ذوق، فکر، وړتیاوې او علاقې لري. دغه رنګارنګي باید ومنو. کله چې دا انساني توپیرونه ومنو، په نورو د نیوکې څخه خلاص اخلو. کله چې په خلکو نیوکه نه کوو، محبوبیت او ګرانښت مو ورو ورو زیاتیږي. دویم، مینناک خلک نصیحت نه کوي. نننۍ زمانه د ساینس په مرسته د زده کړو سخته زیاته اسانتیاوې رامنځته کړي. اوس هر څوک پوهیږي چې ښه کوم دي او بد کوم دي. په خلکو نصیحتونه ښه نه لګیږي. هغوی چې همیشه نصیحت کوي د خلکو نه خوښیږي. دریم، مینناک خلک ناهیلي کوونکي او منفي خبرې نه کوي. ټولنه کې د هغه خلکو محبوبیت یا ګرانښت زیات وي چې خوش طبیعته وي، تل مثبتې او هیله بښونکې خبرې کوي. خو هغه کسان چې تل له خپل ژونده او د ژوند له مشکلاتو ګیلې او شکایتونه لري، یوازې ځان د خلکو تر پام وربدوي او خلک فاصله ترې نیسي. څلورم، مینناک خلک په حال زمانه کې ژوند کوي. ماضي باید خوش کړو. په حال زمانه کې ژوند معقول کار دی. د تیر وخت یوازې تجربه ګټوره ده. که څه هم چې د تیر وخت له خاطرو ځان ژغورل سخت دي، مګر دا کار باید وشي. که مو په تیر وخت کې تیروتنې کړې وي، حال مو پرې مه خرابوئ. هر وخت چې له بدې پیښې سره مخ کیږئ، هڅه وکړئ، تجربه ترې واخلئ. اصل کې هره ستونزه یو فرصت هم لري. په ستونزه تمرکز مه کوئ، بلکې په فرصت پسې وګرځئ. که غواړئ محبوبیت مو زیات وي، ارماني خاصیت له ځانه لرې کړئ. پنځم، مینناک خلک د نورو خبرې نه قطع کوي. که غواړئ په خلکو ګران شئ، خبرې مه قطع کوئ. د نورو خبرو ته دقیق غوږ ونیسئ او په مقصد یې ځان پوه کړئ. که د نورو کسانو خبرو ته د قدر په سترګو وګورئ، ستاسې په اړه حس ښه کیږي او د مقابل شخص په زړه کې ستاسې لپاره ګرانښت زیاتیږي. شپږم، مینناک خلک ځان ښودنه نه کوي. تاسې هغه وخت بریالي کېدای شئ چې له نورو کسانو سره ښې اړیکې ټینګې کړئ. د ګرانو او مینناکو خلکو یو ځانګړتیا دا ده چې د اړیکو جوړولو او ساتلو ښه مهارت لري. هغه کسان چې د ځان ښودنه کوي، د خلکو نه خوښیږي، نور سره اړیکې پالي، نه د بیا لیدو هیله لري.